د انګلیش بای پښتو چینل لیدونکو ته سلام. د نن درس مو د ټاک کوېسچنز په باره کې دی. ټاک کوېسچنز ډیر مهم او په ورځني ژوند کې ډیر استعمالیدونکی دی. نو هیله ده چې درس تر پایه پورې راسره مل اوسئ. راځو د درس پر لوري. د درس د شروع د مخه راځم تاسو ته په پښتو ژبه باندې څو مثالونه وړاندې کوم چې درته واضح شي. مثلا تاسې ډیر خلک به لیدلی وي چې کله کومه خبره کوي په آخر کې بیا یو پوښتنه هم کوي. مثلا وایي زه نن ډیر خوشحاله یم، نه یم یا هم آیا نه یم. که چیرې دا جملې ته موږ پام وکړو، په اول کې ویلی زه ډیر خوشحاله یم نن او په آخر کې یې پوښتنه کړې چې نه یم. بل مثال، دی ډیر خواشنی او خفه ښکاري، نه ښکاري. بیا هم دلته اول چې خواشنی ښکاري په آخر کې یې پوښتنه کړې چې نه ښکاري. همداسې یو بل مثال، زما درواغ ویل نه دی زده، زده مې دی. دلته بیا هم د جملې په آخر کې کوچنی سوال یا پوښتنه کړې چې زده مې دی. دغه کوچني سوالونه چې د جملې په پای کې راځي، نه ښکاري، زده مې دی، نه یم، دغه کوچني سوالونه ته په انګلیسي ژبه کې ټاک کوېسچنز وایي. اوس نو که چیرې یو څوک ستاسې څخه پوښتنه وکړي چې ولې د جملې په پای کې کوچنی سوال یا ټاک کوېسچنز استعمالیږي. مثلا یو کس وایي زه پرون میلمستیا کې وم، آیا نه وم. کله چې دی په آخر کې ټاک کوېسچنز ور اضافه کوي، آیا نه وم، نو د ده هیله دا ده چې موږ ورته ووایو بلې وې، ته پرون په میلمستیا کې وې. نو د ده هیله زموږ څخه دا ده چې موږ ورته بلې ووایو، بلې ته پرون په میلمستیا کې وې. دی زموږ څخه دا انتظار لري چې موږ ورته بلې ووایو او د ده خبره تاکید کړو. مثلا زه وایم زه د ګرامر استاد یم، آیا نه یم. نو کله چې مې وویل آیا نه یم، کله چې مې ټاک کوېسچنز استعمال کړي آیا نه یم، نو ستا څخه مې دا انتظار دی چې ته زما د خبرې تاکید او تایید وکړې او ووایې چې بلې یې. او که چیرې دې وویل نه نه یې او زما خبرې دې رد کړل، هغه نو ستا خوښه او اختیار دی، مګر زما هیله ستا څخه دا ده چې ته بلې ووایې او د نه جواب را نه کړې. نو ټاک کوېسچنز په انګلیسي ژبه کې هغه وخت استعمالیږي چې موږ د یو چا څخه دا هیله او انتظار لرو چې زموږ په جواب کې هو او بلې ووایي او زموږ د خبرې سره موافق اوسي. یادونه، د انګلیسي ژبې په هره زمانه کې چې جمله جوړ شوی وو، د همهغې زمانې د کومکي فعل څخه د ګټې اخیستلو سره ټاک کوېسچن جوړوو. او همدارنګه د اصلي جملې د ختمېدو وروسته کامه ورکوو، د کامې وروسته ټاک کوېسچنز او د ټاک کوېسچنز په آخر کې سوالیه علامات ور اضافه کوو. ښه نو دوستانو، اوس راځم تاسې ته د ټاک کوېسچنز قوانین در زده کوم چې د دا قوانینو په زده کولو سره تاسې کولی شئ په هره زمانه باندې ټاک کوېسچنز جوړ کړئ. نو هیله لرم د درس تر پایه پورې راسره مل اوسئ. د ټاک کوېسچنز تعریف په انګلیسي کې داسې دی: Tag questions are short additions at the end of the sentences asking for agreement or confirmation. ضمیمه سوالونه هغه لنډ ضمایم دی چې د جملې په آخر کې د تایید یا تصدیق لپاره پوښتنه کوي. Rule for tag questions. د ضمیمه سوالونو لپاره قوانین. Number 1. Affirmative sentences are followed by negative tags. مثبت جملې د منفي ضمایمو په واسطه تعقیبیږي. مثلا I go to school. ګوره دا یو مثبت جمله ده. I go to school. Don't I. زه ښوونځي ته ځم، آیا نه ځم. دوم مثال، Ali speaks Arabic. علي عربي خبرې کوي. ګوره علي عربي خبرې کوي، دا یو مثبت جمله ده. که موږ وایو Ali doesn't speak Arabic، نو دا بیا منفي سو. نو اوس چې مثبت جمله ده Ali speak Arabic، نو doesn't he په پای کې doesn't he راځي. علي په عربي خبرې کوي، آیا نه کوي. نو په پایله کې موږ جملې ته ګورو، جمله مو مثبته ده، منفي ټاک کوېسچن ځینې جوړوو. د ټاک کوېسچن د جوړولو لپاره لومړی مثبت جملې ته ګورو چې په کومه زمانه باندې جوړ دی. دا Ali speaks Arabic، دا simple present tense دی. نو د simple present tense دوه کومکي فعلونه دی، do does. د علي لپاره does راځي. موږ په تیره درسونو کې simple present tense ویلی دی. که چیرې هغه درس مو نه وي کتلی، په تیر درسونو کې سته. نو موږ د علي لپاره does استعمالو. اوس does کومکي فعل را اخلو او not ورسره اضافه کوو، او همدارنګه علي نارینه دی، he اضافه کوو. Ali speaks Arabic، doesn't he.
Rule number 2. Negative sentences are followed by affirmative tags. منفي جملې بیا د مثبتو ضمایمو په واسطه تعقیبیږي. مثلا he does not tell lie. دی درواغ نه وایي. ګوره he does not راغلی دا منفي جمله ده. دا منفي جمله د مثبتو ضمایمو په واسطه باندې تعقیبیږي. مثلا he does not tell lie. اوس does he ور اضافه کوو. does he. دی درواغ نه وایي. آیا وایي؟ you are not coming here. ته دلته نه راځې. ګوره دا منفي ده. نو مثبت ضمایم باندې تعقیبیږي. are you. You are not coming here. ته دلته نه راځې. Are you. آیا راځې. Rule number 3. The imperative sentences have the tag will you or would you. امریه جملې د will you یا would you ضمیمه لري. مثلا please close the door. لطفاً دروازه وتړه. ګوره please close the door دا یو امریه جمله ده. نو په will you باندې تعقیبیږي. please close the door. لطفاً دروازه وتړه. will you. آیا بند بکړې. please be quiet. لطفاً خاموش شئ. would you. آیا خاموش بسئ. Rule number 4. The sentences which have request or demand form have the tag will not you or won't you. څلورم قانون هغه جملې چې غوښتنه یا درخواست ولري د will not you یا won't you ضمیمه لري. مثلا have a drink. won't you. څه شی وڅښه. آیا وبې نه څښه. have a seat. کښېنه. ګوره دا یو درخواست یا غوښتنه ده. have a seat یو غوښتنه کوي چې دی کښېنه. will not you. لطفاً راشه کښېنه. آیا نه به کښېنې. Rule number 5. The sentences which are started by let's have the tag shall we. هغه جملې چې په let's شروع شوی وي د shall we ضمیمه لري. مثلا let's chase. shall we. راځه چې شطرنج لوبه وکړو. آیا وبې کړو. let's go to the bazaar. shall we. راځه چې بازار ته ولاړ شو. آیا ولاړ به شو. Rule number 6. Sentences which contain words such as never, no, none, rarely, hardly ever, seldom, etc. are considered as negative and have the positive tags. هغه جملې چې د never, seldom, rarely, no او none او داسې نورو کلمو درلودونکې وي منفي جملې شمیرل کېږي او مثبتې ضمیمې لري. مثلا I never tell lie. زه هیڅ وخت درواغ نه وایم. Do I. آیا وایم. We studied neither book. Did we. موږ هیڅ کتاب نه دی مطالعه کړی. هم داسې نه ده. Rule number 7. When the subjects of the sentence are words like nobody, anybody, somebody, and so on, so the pronoun they is used as the subject of the tag. کله چې د جملې شروع د somebody, nobody, anybody او نور کلمې وي د دې ضمیر د مبدا د ضمیمې په حیث استعمالیږي. مثلا nobody came to the party. Did they. هیڅوک میلمستیا ته نه دی راغلی. آیا راغلی دی. somebody broke the glass. Didn't they. یو کس شیشه ماته کړه. آیا همداسې نه ده. The sentences which have positive form but express a negative meaning that have the positive tags. لسم قانون هغه جملې چې مثبت شکل لري مګر منفي مفهوم بیانوي هغه مثبت ضمایم لري. مثلا خالد is too fat to run fast. Is he. خالد له هغه څخه چاغ دی چې منډې وهي. آیا همداسې نه دی. خلیل is too small to get married. Is he. خلیل له هغه څخه کوچنی دی چې واده وکړي. آیا همداسې نه ده. دوستانو د نن درس ته مو ډېر تشریح ور نه کړه ځکه که چیرې تشریح مو ورکړې وای ویډیو ډېر اوږدمهال راتلل او شاید په تاسو باندې غمیدلی وای. خو که چیرې تاسو کومه پوښتنه لرئ مهرباني وکړئ خپل پوښتنه په کومنټ کې راته ولیکئ. زه یې حتما جواب در کوم. تر راتلونکي درسونو پورې مو په خدای پاک سپارم. ښه وخت. مننه. And tell me what's wrong and why you never